عقد صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دور کی صحابہ را جمع شو او صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تاسو ټول ته معلوم دی دا وی سیرت چمن بیانو انتهائی حلیم طبیعت انسان دی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ډیر زیات نرم طبیعت دی دومره نرم طبیعت کدا په طبیعت د توس بیا خبره شروع کو نو مانه خبره خپل طرف ته لاړ شي اغه نرم زړه والا شورا را جمع کړه وی د مسلمه او دارن دا اسود حنسی دی خلاف و جہاد کو بعض صحابو ورطویل دا سے چل دے لک دی رویہ نرم کنو خبئی زکا چی اندرونی اختلافات بجود شی سب بجود شی اندرونی اختلافات بجود شی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مبارک علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ را گفتو ورتوی او ابا تورا ابا ورا داسی جون باندې منسکو چې زما د الله د دین توهین کیږي زما د رسول الله د نبوت توهین کیږي مال داسی جون پکار نه ده اعلان کی مات معتبر کسان پکار دی اهل علم پکار دی عزیزانو اهل علم پنج سو صحابہ کرام دو قرآن حافظان تیار شو پنج سو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ لومبے جہاد چا خلاف کو چې څوک د زکات نه منکر شو چا چې د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د ذات اقدس نه بعد د نبوت اعلان کو عزیزان وحشی رضی اللہ عنہ ډیر لوی سړی صحابی دی او دا هغه صحابی دی چې د احد په میدان کې حمزه رضی اللہ تعالی عنہ د دې لاسه جنت ته لاړو هغه شهید کړو وګوره یاد ساتي وحشی رضی اللہ عنہ به اروخ جړل سبب یو ځلې خبره پکې راغله وحشی رضی اللہ عنہ روان دی مرګرو سره داسې غره کې دا سوی راغلی سوی نه دی دا اوسی د ښکار دا خو جایز دی ښکار څه منع نه دی ښکار کولی شي ښکار منع نه دی وحشی رضی اللہ عنہ مبارک مرګرو سره روان دی دا د صحابه ګوري یاد ساتي چې کله ایمان نه راوړو بې د زړونو حالاتو ته ګوري دا وحشی رضی اللہ عنہ یا هغه سړی و چې د حمزه په شان دی شخصیت توحید په میدان کې شهید شو تومره سخت سره چې د دو د کفر په میدان کې دا حمزه رضی الله عنه د دل لاس جنت ته لاړو او دا وحشی رضی الله عنه به د مرګرو سره ورځ ښکار کې روان څه کې روان دی الله اکبر وای خدای پاک چې چا سن نرم کی کنه زړه خو چې نرم نه اغاړو سره نه دی زړه نرم ساتي سخت زړه مو ساتي هر چا زړه درد وای یو مونږ دا لوی بیماری دا لوی نه لوی بیماری په مونږ کې دا دا چې مونږه د خپل ځان نه فتو ورکو لکه باز خلک وي دومره جون له ضرورت لکه ولی ګورا دغه پیسې راول او چاته ور ما ته او چاول موري سه مال وي ته کال په کال حج ته سي ما ته سه کال د حج لپاره چا پیسې جمع کړې 6 لاکھ روپۍ بلدا والا او د حج د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره ما غته ما ځا الله دې خوشاله کړو زمون کار کو نش الله ته منظور و همات او مرګری مو به لکو اجي او تپو د نکو خ پکی و هو مال ول به خ پکی ول دا بار بار سره چې حج کوي کنه دا څنګه چلی مل سرنګا ول لکه دا سره بار بار حج ته جیدا پیسې غریبانو دور کې خبر نه ده اول نه خپل خبر نو ماته یو موري څو خبر راایا ده هغه اکثر عمرې ته زیدا سي کال کې دوتري عمرې نو یو کسر تراغه یو خو مالدار خبر ابر مالدار وې ماته وې چې پولیس ته سي درې سلور عمرې کوي نو خدا نه دا چې دا پیسې یو غریب سړي ته ورکړي هغه په خپل حاجت پوره ما خو سکل بدی عملو الحمدلله زما رب ته پته او تحديث بالنعمت درته و الحمد لله ثم الحمد لله بيام يوم الحمد لله چې ماته ان شاء الله سمرم ملو سو خدای نړۍ راځي
هغه څه کنه بیانوم چې نیټ دور دی به خلک نور نور سمره مې نو شو الحمدلله مولوی صاحب وای ما ته وای چې جی تاسو خبره ده نه پیسې ته خوده پر رضا باندې چاته ور او ما چې وری نه کولی خبره ده خو دې مولوی صاحب جمعه کې ولزر روپی تنخواه ده اوس وخت کې ولزر او جمعه کې وتا کور جوړ کړه دو کوټی دی وړي وړي باغ کې وسی او ما وته جوړې رخ کولی خبره ده نو په دې جب کې مخامخ ده کپڑے چې نری ودی کې پیسې ښکاری بل بده کې ده وعدو کو سچ موتا سر دی نن نبی راوالو ایدیش دا سی کورن جن اگوی پکور کی بلس روپی نئی نبا دا سی میرا بانیو کا تریم جب تلاس کا وزف وی چا غصو کولو مولانا سے وی ما پی لاس ور دن نکو جن او شیر او باسا شیر او باسا خبر دیز ہے نشرو کا نن سبا دین تا خلق سے جوڑائی وی دم را علیکہ تا سکڑی دی ما بانی حجولی سارے بابا نے عمر وڑی ایسارے تاسی با اوکو چی ستا پا کور کی بیگا سا پخشوی تا دی خدایت استر کو باندی اڑون کی او پا گونو دی اللہ کن کا او پا جب دی اللہ گون کا چی تا بیگا سا خولی تا دی گوانڈی تا پوس کرے تا حدیث بن نعمت ام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و دی کلمت زمان قسموی ما دا اختر پشپا باندے زمان دا بین بچی اوری او دا بچو پا مخ کچی دروغ ہوئے دا دا دروغ و دروازہ نی ورطا کلو کلا قیمت پورچ پہ ہوئی دروغ ما بسی بے گناہ را رس او بچی ناسو دا اختر شپا ما سا خبر ہوگا ما تا اچا خو بیمار دا تو زنانا دا اگا بیمار دا تو پیسی در سرد قربانی پا دی چاہت دیور مالی رضا سے او کسر آگلے او ما خو گمان اور باندی بلشانو کو شیطان دی نماتو بلچے ناغا دا اختر پشپا باندی ما سا جب کی اللہ گوا دے سمر پیسی بھی ٹولی ماوری ما اللہ سبا غیت اور سوئی او پاشپا میں تپوسو گو مالک زینی زینی زور زم کوئی ہو جسنی دا اختر پشپا دین دیتا نا ہوئی تا تو ہم حج مکوا دا غریبانانو تورکا او خپل میں قرآن خوللے چھو پیسا نور ودی بس اگو عملو کی تا تو ہم رازا لکا دین خبر ہو رہا او خپل پا طرف نہ تیرے گم تو اور بانے عملو کی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے ممبر بانے دا مسجد نبوی والار دے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے مسئلہ شروع کرا کہ دا فقیر ضرورت پورا کئی دا فقیر سو کا ضرورت پورا ممبر باندے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے ویل ضرورت پورا کئی دا غریب دا محتاج او خپل روان دے سبال ازی چر دا حج تا روان دے مکی مکرمی تر ازی آخری جمعہ دا دے سفر نا اولان دی جمعہ دا تقریر کئی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے اعلان کئی اے مدنی والاو قافل سبا روان دا چا ضرورت وی ما تا ادری گئی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے می سبا قافل روانی او ایک دو چا پچا باندی قرض اے اجیانو حجتا مزی اے اجیانو حجتا اس دے سکتا اوہو پا قرض پیسیلو حجتا زی اس دے بارا چپ دنیا کے زمان خبرا بے لگ مواصر شی چیرا ادا ہو اجی سے بے خسر ہے ادا ہو دیندار دے مولی سے بے خسر ہے ادا ہو امیر سے بے خسر ہے سودا چی دنہ نکے پری چانا اوکا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ اعلانو کو حج تا سوک زائی لکا بچا دے چاہ قرض ہوئی اگر دیکھ پل قرض ادا کی دیرہ خدا یہ سڑے دا سی غلے ناس تے ڈڑی تا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دا خبر دریز دلی اکڑا اگر دا غیظہ نا اوچچ او یا امیر المؤمنین زمائیو پیغام دے وورا اعلان کے چی سبا سب حج تزی سو قرض آرے وی قرض نخلاص
دا اعلان عام دے کہ خاص دے؟ ورته وی عام اعلان دے. وی خطا نہ تپوس کو ما کدا سے کس پانی دے چا قرض وی ادا کولے نشی. حج ہو پرے دا کور کے بچو تروٹی ور کولے نشی. دا اغا فقیر خبر اولی نکے اغا فقیر خبر مگا گا اجیانو قرض نخلاص کے و اجیانو قرض نخلاص. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ میں ہوئی الحمدللہ سبا قافل روانی شپکی عمر بن عبد العزیز دا حج طول سامان را اخلی دا اغا سڑی کور معلوم کو آغا پلان کے دا پلان کئی قبیلی والا کستے ٹول مالیو ورطوی اے دا خدے بندہ دا والا دا والا اخبل قرض ندی پی خلاص. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ دا سار برگری والار دی قافلہ ٹول تیار دا عمر بن عبد العزیز دیشتا ان زمنگا ٹولا معاملہ گڑا وڑا دا تقریر چی کے بے عملی کے امی کتا دا اعتراض کے تبے ہم عملی کے زمنگ دین پورے نن خندا دا غری یو ٹکی دا کہ یو سڑے یو عمل کئی نو دا پکار دا دے چی دا دی سر منگا اتا سے دا نیک عمل کولو کی تعاونو کو اغیل نورم ترغیب وڑ کو چی شابہ تکڑا شا شابہ تکڑا شا. علی شیر خدا پا منزا ولار دے اگرچہ پا حدیث کی خبر دا علماء اشتا پا سند کی منزا کی ولار دے و سرے ورطا دری تراغے دا علی سے با رکو دی رو دو رکو بے سوا اگدر رکو بے علی کرم اللہ جو بارک راضی چی داغی پا عثمان رضی اللہ عنہ پا سجدہ دی رو دو دا علی شیر خدا با رکو دی رو دو دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پا قیام بی رو دو دا آیات ساتھ دا ارے او صحابی او دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ با دا دو جلسو دا دو سجدو پا میں اس کے دا ناس تھا او دا رکونا بعد دا ادرے دل دا با دا عمر سے بیو عجیبہ دا گو دیر اگل بولارو جلسہ کی بے دیر انتظار کولے مندہ منز الحمدللہ صحابو نراغستے خرون علی شیر خدا رکو کی ولار دے سکی ولار دے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم یو سڑے راغے ورطو اے ابا ترابا اے ابا ترابا ضرورت میں دے ما تسرا کا دخدے پر عذابان دے. علی شیر خدا مانزک والار دے گتمرو رو دیزے ترازی اگر گتم چپ دے اور باندی لکل کڑیو قیمتی گتم وا کلے غمیو پچو. علی شیر خدا پا دی اولاس باندی گتم کلو اکڑاو باری ور اغرزولا عملی کثیر ندے گوارے ستا سے بل طرف تلار نشو. علی شیر خدا چکل سلام گرزی آغ سرے ورتو اے علی تا خود مانز خیلو نساتلو تا خود ما تا گتم پا مانز کیوں غرزولا ستا پارا پکار دا مانز خیل دی ساتلے. علی شیر خدا ورتو اے وی کما سر نور سر نور من در کول نوی علی زخو بیدی نیما سیما بیدی نیما زما دین نشتا اسلام والا نیم تب بیام داز شفقت کے وی انسان خوئی کر انسان خوئی و انسانیت کے ما سر یو شانی. علی شیر خدا پل گتبہ پا مانزک اغر زولا خود یو ضرورت من ضرورتی پورا کو نن زما استا مسلمان دا مسلمان پا مرائی باندے چاڑک دی نن جی سمر قتل عام پا مسلمانانو کروان دے پسند دے کہ پلور ادیانو کی من ایلا بل اور زور دل پا امریکہ کے کسرا پاسی دو سالور خزی ویشتی و سرے ویشتی انجا دی مخالفت ولی لیکن افسوس صد افسوس امریکی والا خدا خیل دے چکہ سکھ دی مرکنو جہنم تو خلزی ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم. او زمان استاخو مسلمان قرآن وی چکہ سکھ دی مرکو تب پاغی باندی جہنم کے پروتی او ابد دپارا بغوتی ہو دن مسلمان مسلمان قتل او دی مین وجدادا چکہ زمان دی دین دی شعائر اللہ احترام لارو
جمعات کے مسلمان مسلمان اویش تو کنا جواب راکے یہ اس پنگی رہو زمانگا یہ ورشتہ کے رات لو شب قدر کی ماسبخین مانزا کی سنتی کڑیو او مل تناس تو خپل عبادت کولو ساڑے راگا ہو دس دس پسر بازی کنو دا زمان حال دے دا جمعات ادب لارو دا مقبری ادب لارو زمان دا جواری زی مقبروی زمان دا خبرو زی جمعات وی قرآن شریف تناس تیو بی ادبی کو دا دے مین وجہ دا دا چندن مسلمان ناغا روب لارو نما دا قرآن شریف دا ادب خبر دا تا اکرانا خبر بل خوالانا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ناس دے عبداللہ بن مسعود ورطے وا دا سے پسرمن باندی لکلے رولالا ورطویا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دا آیتنا ما سر دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی دا وحی نازلی دلا ماز دا کولا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ توی دا اگورا زدت دی قرآن شریف دی آیتن تلاوت کوم مانا خوبا غلط نہیں صدیق اکبر رضی اللہ عنہ آغا دا سرمنی لگلی نسخرا واغستا سرگو سر اولا گولا سی سر اولا گولا بیا سسرا سرگو سر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مبارک آخر وقت پر سرگو بیماری نرات لے چاہتے تپوس کو صدیق اکبر دا سو جدہ وی ماد قرآن شریف نسخہ پر سرگو باندی اخو دلے وا قسم دے عمر سے بدباران دا پارا دا عباس سے کمیس پر صحابہ انی ولو اللہ تب وسیلہ کو یا اللہ باران اوارے ان زمان دا زڑنا اگا ادب لارو اگا احترام لارو نم کسرا پاس دا قرآن شریف پی شہید ہوئے سیزر کسرا پاسی دو جماعت کی سڑے اویشتو کسرا پاسی دو زماد محبوب خلافی کارٹون جوڑ کو ولی چھ دو قرآن شریف ادب دو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ورطویل اللہ عنہ صحابو ٹولو خبر منما دو ٹولو مشور منما لیکن دو دغی خلق خلاف دور را اخلم دغا خلق چی چا دو پیغمبر بزاد کی بیت ابیو اکڑا دغا خلقو چی چا دو زکاة بیت ابیو اکڑا دی خلقو خلاف دی جہاد اعلان دے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چا چی دی شہید کرو اغا وحشی رضی اللہ عنہ اغا وحشی چی کل زنگل کے روان دے یو زلی کار کی نا گہانا یو سو بان دے گزار ورغ اغای مندکو دو وحشی رضی اللہ عنہ پا سادر کے گیر شوا دا سادر نیولیو بل مرگیری ورباندی اخوانا گزارو کا اغا مندکڑا وحشی سے پا سادر کی اونیولا یا شرعی کی اونیولا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک مورکوی خبر امیدا کون اے ملگریا کزما منیدا سوابکو لوکو زبیتا تعی وزدر کما ورطوی اے وحشی دا ولی ما نخلاسے ولی تی غوخ حرام گنے ورطوی واللہ کا غوخ حرام گنما قسم دے دی پا مرائی بانی چالکے خودل زما زمیر نمانی یا بلنگوی وار پچھ بے پاتشی یہ بے ملگری وی بی ملگرو بشی اے ملگری و تم خراوار ورطوی اے وحشی دا حلال ساروی پا مرائی باندی چالکی خودل درد گناہ کاری او دا حمزہ بدن دی جدا کولو وحشی رضی اللہ تعالیٰ نومن زمکی طرح پری وطلو ورطو اید خدے بندہ ولی تا قرآن ندے لوس دلے تا جناب رسول اللہ لاس کی دلہ سے خوزلے ندے تا اپی غور ما ترہ کرتا جڑا شور اللہ نوی اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم فأصبحتم بنعمته اخوانا اخو اللہ دے ایمان دے ایمان یو دا سی بہترین رشتہ دا تی چاہتا دے ایمان رشتہ ملو دا دا غزر نرم شوے دے دا غزر ازر کی محبت را غلے دا غزر کی مین را غلے دا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ یو دعا اکڑو یا اللہ فا اسلام کی معنی عظیم انسان اللہ شہید شوے چپا غید رسول اللہ زر دردی دلے یا اللہ ما تپا
اسلام کی یو بدترین انسان اللہ زماد توری لاندی راولا چپو ٹولو انسانانو کی اللہ تاتا نا خوخ انسانی او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زلط دا غپا قتل کی دو خوشالی ملاوی گی خدا ادا سڑے ربانی قتل کا اللہ دو وحشی رضی اللہ عنہ پا قسمت باندی دو مسلم قذاب قتل لکلو چاچے زالتا پیغمبر ویلو وحشی رضی اللہ عنہ دے لارو او سنگ انداز کی نورا خبر نکم دو مسلمان چار چاپیر خلق ولارو دید زان نا دریو کسانو دو سرو قطار جوڑ کرو دو قلانا عزیزانو دو کور نئی دو دری سرو قطار جوڑ کرو چی دا در ختم شی دا بلا بمقابلہ کئی چی دا ختم شی دا بلا بمقابلہ کئی او مل چی دا دری دلی ختمی او ما ترازی ازا بڑیر بختوری وحشی رضی اللہ تعالی عنہ او خطر داسی او وندہ تیرقو لگی دلہ ملگری ورطوی او وحشی داسی زیت لارے اے دخد اے بندہ تا خوزان تا مزلگران کو ورطوی قسم باللہ ما بیگا پخوب کی دے جناب رسول اللہ ملاقات کرے ما ایتا رسول اللہ پخوب کی یونی زراکڑا رات ویلے اے وحشی والا او پدی زمان دشمن مردار کا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ میں پدا سے زکی کی ناس کو اندکی غشے ورکڑلو وما رمیت اذ رمیت ولیکن اللہ رما اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا غشے اغزے نارا لڑکو او دغ ظالم داد پیغمبر دشمن دا مسلمہ یو لوی زان نزغرتا وکڑے وکڑے اس طرق بعد اللہ برابر اوشتن دولو الحمدللہ وحشی رضی اللہ تعالی عنہ دا آغا کستے چپو ٹولو قلاغانو دا مسلمہ پو ٹولو قوجینو باندے آغا زیل زان او رسولو او دا پیغمبر عظیم دشمن جہنم تا او رسولو وحشی رضی اللہ عنہ خپل قبر دا پڑے لرزے کی مکہ کی پروتے کور والا تے وزلے ویل وی کزمور شمبزا سے زیکی مپت خاک کا چاہ تا پتہ لگی نا اغیور تے ویلے والے وی آسے نا کزمانا مخ کی زد رسول اللہ نا مخ کی وفات شم اور رسول اللہ پا دی لارا رازی او زمان قبر اگوری اسی نجی بے زمان دے معشقی زردہ دکو نرسی جدا زمان دے ترہ دے قاتل قبر اللہ جزا مرشم دے رسول اللہ نے اولان بے ما پا دازی زیکی قتل کئی دازی زیکی مخخ کئی چی رسول اللہ تا بے قتل لگی ندا خبید حضوری پاکنا با دیر دوستو وفات چھو مقصد میں دادے صحابہ حضور کی سو عظمت تا رسول اللہ عدب دے رسول اللہ عدب دے شعائر اللہ نبی علیہ السلام اگا صحابہ منتا دین را او رسولو منگنا نن را گلے دین روان دے سب قرآن شریف شہید کئی سب جمعہ شہید کئی سب معشوم تٹو پکنی سی زخویم دا زمان دا فارا دیر دا پیغور خبر دا تی زمان مسلمان زمان پا بچی باندے تو پک چلے زمان وڑو کے بچے شیرفار دا اتو میشتو دشپگو میشتو زمان بچے قتلی گی دا یو دا عمر سے نظام بکار دے یو قاتل انیسا او پا دے عام محضر باندے حساس کا بے دبل سڑے قتلو اللہ دے نظام عمری زمانگو استاسی نظام عثمانی زمانگو استاسی نظام صدیقی زمانگو استاسی نظام دا علی مرتضی پس مکہ باندے اللہ نافذ کی اور رب العالمین دی دا کل نظام دا قرآن و سنت قسم دے زدی حکمرانانو تے اسادہ مشورہ ورکم آگا دارنو جدہ اللہ دین ترجو اپے بیابا ستا گولئی چاگا 200 کلومیٹر ستا راکٹ رسی گی اوکہ تا ایمان سردہ راکٹ خوشکو دا با 2000 کلومیٹر مزل کی انشاءاللہ
کتا دا اللہ دین سر تعلق جوڑ شو بے با دشمن پتا جرعت نکی تو اللہ دی زمان حکمرانان عادلان کو گرزی او دا کمی فتنی چی خکار کی گی رونو گو دا قیمت علامی دی دا خکار کی گی رنگ پرنگ باد سب دا قرآن شریف توہین کی انگو تاسبا دی مزمتم کو او دا حکمرانی وقت نبغوارو چی دا خلق مپرے دی قسم دی چی دا خلق سمر زیتی گی زمان ملک با تباہ کی گی زمان ملک با نقصان سر مخامخ کی گی او ایمانی ہویا استاد عظیم کلام لوستر کے طالب چی پلا روانے پرشتی ور تا وزر خوری او دا اگا قرآن پا برکت چی طالب تا وزر خوری اگا قرآن را غستلے کی گی او شہید چی زمان گڑے رکم زور پیدا ز طالبانو تم میم چې تاسو مدرسې ته ځئ دا قرآن شریف یا کتابونه شاته ما چو دلم مور سکل کې مخ کې ځای جوړ ایت په سکل کې مخ کې ځای جوړ ما طالبی کړی الحمدلله د دې ځنه بتلم نمک منډی ته ورې ما قرآن ما کتابونه په کپڑے کې وړي دیو دو په خبو زما د کتابونه الحمدلله اوس ما غيو شته ما سره کو یو بے لاندی کمیسو بل بے باندی کمیسو وما الحمدللہ کتاب شاعت اندھے چھو چھو مکتبہ کی میں کتاب اغسطے پوگے میں یہ خودل چھو غٹ با چھو پلار بطلم مدرسی دے دیزے سر بمینو دے کتاب ادب بکو انشاءاللہ دے مقبری ادب بکو رنگ دیکھ استا پلار پروت دے کوئی مانی ہوئے استا دے پلار کور دے او داغی مخی سڑے تیری گیا ٹیپ لگولے یا موبیل لگولے اس کو ٹیپ نہ دے او گانا بجانا اوری او استا پلار پر کوٹا کے پروت دے بیمار دے یا پا تکلیف کی دے او استا دا گوانڈی استا دے دروازی مخی تا والار دے او گانے لگولے دا استا پا جزر کے بس تیری کی پوئی مانی دے پلار بس تیری کی دے مقبرہ زمان قرون دے زمان عقیدہ دا چی مڑی اوری او زمان استا پا خیر ور تا خیر رسی گی نو ار یو مرگرے مقبری تا چی سید مقبری عدب دوئی او داد درخواست کوم چی اب تک خویو زلزید مشرانو خبرنو کا نبی علیہ السلام بہر زیرت جنت البقی شریفی طرح دلو دا سی مخی ولی زیرتنو تا مزی خلق ولی مول زیرتنو تا مزی مولانا سے دا مصر سنگ کی ہوئے کنا چی گورا دی پارکنو تا مزی کنا